ساډه دا تاسو موږ شیر کو دی یوزر نیم پاسورډ دا تاسو دلګی لګین کیږي تاسو مخ سٹارټ کی تصویر دا سلیکټ کی چر کم تصویر دی دا ریزولوشن برابر دی کنه دا را شو یا ریزولوشن دې برابر دی دا بل تصویر دی دې ریزولوشن 3000 6000 نو سمثینګ دی ٹھیک دا تاسو خپل تصویر باور اور واچو بیا ورا شی دلته یوزر نیم پاسورډ چې ورکې لاګین بشي ٹھیک شو فرسٹ ٹائم تاسو کله لاګین شي تاسو دوه پروجیکټ په نظر راشي یو د مشومان دا ټیډی ان بیر په نوم باندې 76 نمبر باندې او دا به رسته کو بولټ والا ٹھیک شو دې درځو د دې ګایډلاین تاسو استعمال لګید الډی درکله دلته کې تاسو یو بل اپشن ښکاری کنټریکټ ساين کوي دي سیمپل فارم یې غوا ریډ کوي چیرې دا سس په کی دي او سیګنیچر په موبایل کې وکړي دا غنه بعد سٹارټ فوټو ٹھیک شو دا ورشي تاسو دلته کې ریکوایرمنټ کوم وضاحت کو چیرې ویټ دونوں پکار دے ہائٹ ہی دونوں پکار دے یعنی 2048x1536 اور 3 میگا پکسل کیمرہ مانے ٹھیک شو دا خو آلریڈی منگا ڈسکس کری دی کلک ہیئر خدل کے وہ چارہ تاسو لا ون ایسٹ سلیکٹ کوئی خپل گدری کولاو کئی اور آگا تصاویر کم چی تاسو دا چوائس مطابق ہی آگا سلیکٹ کئی خا رضوا زما فیوریٹ ٹورا چیری دی آگا تاسو تصاویر غون فیوریٹ لولو روا چوین بیا دونوں پرابلم مرزا نہ کئی دا شو او دا شو نه درې می سلیکټ صحیح شو او دا ما ډن وو و یو ار اونلی الاوډ ټو اپلوډ ا میگزیمم اف 1 فوټو ف یو ټایم باندې ته یو تصویر اپلوډ کولای شي مالکه درې ونه وشي نه ډېر ځخه وای څه خوري وبږي کو خبر ته ګډری تر شو ا راو شو سی شي دا فیورټ ټما چی دی یو به سلیکټ کو ځن چاغو وسوي ځکه چې دې ریزولوشن دی چیک کوي صحیح ده دا یو شو ها دا دوه ځکه نه غواړي کنه چې یاره فدی کې دی چیکینګ پی کوي چیرې د دې ریزولوشن وي برابر دی او کنه دی ښه دا دویم شو ډن اچھا په دې تاسو زه یو خراب تصویر پکې امو راځم چې ریزولوشن لیک کچی اسی د غره لپاره ګوره خدا یو تصویر دی مثلا دا ډن ځواما یا دا فوټو ډز ناٹ کنټین ا ویلیډ میټا ډیټا لکه چې غلط تصویر دي سي میسج درکول شي یا ریزولوشن برابر نه دی ماته پته جدید ریزولوشن هم نه برابر ښه ګوره دا ای ډی کارت دی یا ریزولوشن وې دې دان نه برابر لیس دین 3.5 میگا پکسل دا غلطی بر در کوي چې کله صحیح تصویرې دا غلطی باندې در کوي ښه دا ما سي د قصه تاسو د دوه اپلوډ کې تاسو اندازه وشي بیا تاسو سوالونه کوي چې یاره شي نه اپلوډ کیږي څه چلو صحیح ښه یو ودا اپلوډ کو صحیح ده درې تصویر ما اپلوډ کړل دین یو نور سي فیار نور ولې اپلوډ نشو ښه که ایټ ا ټایم باندې به یو اپلوډ کړي ساری ښه دا وایي کنه تاسو چې کله تصویر اپلوډ کوئ نو دا خبرې به کلی کوي چې د کم ځای سره تعلق ساتي نه فار ایگزامپل یو تصویر ما سلیکټ کو کنه یو او په دې کې لایټنګ یو کم استعمال شوی دی برایټ دې کې وایي کنه چې د ماشوم د کم ځای سره تعلق ساتي یورپین دی که پاکستانی دی که ایشین دی کم یو دا پکې تاسو هغه ایریا ما ساؤتھ ایشین سلیکټ کو نو پرابلم جنډر میل دی که فیمیل دی او کنان باینری خدا خو مونږ چې فیمیل دی او ګروپ کم یو دی دا بیبی دی نیو برن هغه ته وایي چې یار د 1 مهینې نه والا د 2 مهینو پوری بیبی هغه ته وایي چې د 1 سال پوری عمر دی د 2 مهینو نه والا 1 سال پورې ټوډلر چې د دغه نه بری د 1 سال نه چې بری هغه ته ټوډلر ملي صحیح ده بیبی ښه دا به مونږ سی چلو کو لاندې به راشو سبمټ وی پلیز سلیکټ د پرسن سکن سکن دی و سلیکټ نه کو چې یاره څنګه دی مالکه ما سلیکټ کو ښه دا اخرنی نه پاتې شوی بلیک دی که وایټ دی که څنګه دی دا وایټ وایټ دی صحیح شو دا مونږ سبمټ کو یو تصویر چې تاسو اپلوډ کوئ مخکې ما درې دقیقې کول نو ځکه ماته ایرر کول دا اوس لږ انتظار وکړي دا تصویر به اپلوډ شي بیا موږ دوباره راشو دا پرسن ون کې موږ لیږی ښه د برخکاري تصویر چې اپلوډ کیږي دا نشانه موسه د روانې تکسر نیم په نیمه وختو لږ انتظار به وکړو د تاسو یو تصویر اپلوډ کړئ کنه بیا تاسو به اندازه وشي خیر خدا تصویر چې کوم دی زما په خیال وشو یو وشو ښه تھینک یو فار سبمیشن اوس د پرسن ون کې بیا موږ نږي اوس د پرسن ون به موږ دویم تصویر اپلوډ کړو صحیح ده را به شو دلته دویم تصویر به دا ور واچو دا ګوډکه ده صحیح شو نه دا دویم دی بیا دې باره کې وایي چېرې کنټري له پاکستان ښه
لایټینګ وای برایټ دی په تیاره کې دیستل لکه په رڼا کې دیستل نه په برایټ کې دیستل صحیح شو چې نایټ تصویر هغه بیا هغه ولیکئ تاسو هغه بله خبره به ته وکړئ ساؤت ایشین ساؤت ایشین کوم ته لیکئ جینډر فیمیل او ایج ګروپ بیبی اوکے او وایټ فال وایټ دا خو چې کوم دی مونږ وته چې وایټ دی ها دا برا شو دین تصویر کلیک هیر ٹو سبمیت دا تاسو پوه کوم زکه سی ټیم علی نور زر زرم کیږي ها دا این دا بر نشان متاف سر روان شي دلته نه دې کی روان دی دا بره دا تکسر دا وسینا چې نت تاسو به تیز وي دا زر زرم کیږي ها د یو مشوم به درې تصویر انده سم مگزیمم په پروکول شي بیا چې تاسو کول دویم کوي کنه دلته دا نه به دا اپشن نزی اډ انادر پرسن دین دا تاسو زه خیم ورې ها قدم وشو صحیح شو وس دې یو بل ورخې یو ها خدا یو بل مشوم دی بیا تاسو خیم تاسو کوم تصویر اپلوډ کړي هغه تاسو به ام یو بل اپشن خیمه دا یو زر زر وکم دا خرنې شو درین تصویر شو دا خبر وته بیا ولیکې جیر کنټری ال پاکستان دا پاکستان جلګ بر پروت وی ډیر خې موږ دونه لاندې نه راتلې بږي صحیح شو پاکستان شو لایټینګ برایټ ساؤت ایشین یا ساؤت ایشین لیکل شي خیر یو کنټری ترس کوین بیا مسله ورته نه فیمیل او ایج ګروپ بیبی اوکے او دا به سره شو لاندې څنګه وایټ او لاندې برا شي دا به سبمیټ کړئ صحیح شو دینه اپلوډینګ دلته تاسو ښکاری اپلوډینګ دلته کې به دا نشان هم درته ښکاري ښه دا تکسر نشان به داسې لږ غټېږي سینه دا به دا غټ روان شي چې کله دا اپلوډ کېږي تصویر ښه دغه مو شو صحیح شو دا وسینه اډ ا نیو پرسن دا د یو کس تصویر شو چې بل کس ګوري اډ ا نیو پرسن نه اډ ا نیو پرسن سونه چې ته وراچې به اډ چار پانچ چھ سونه چې وراچې ښه تاسو باندې ریسټرکشن نشته بیا تاسو کوم تصویرونه اپلوډ کړي او تاسو دلې ښکاري کلیک هیر دا شي ضروري دی ګوره موږ درې اپلوډ کړل دا اوس موږ ته ښیي چې یاره درې تاسو کوم کوم اپلوډ کړي دي دا اوس ماته یو ونډو راښکاره شي اوکې موږ ته ښیي چې یاره سبمیټډ فوټو تھری ون ټو تھری دی نه پینډنګ اپروول دا به هغه چیک کوي هلته بیا کې ټایمونه عرصې ورکړي چې بې تایم تاسو وکړه ډایرکټ به تاسو اندازه کیږي ښه تصویرونه تر ښکاره شي ښه مزیدار ګورئ نه تاسو یو په دې کې سو سو تصویر راچېدلی شئ دا یو ډوما په کلار کلار کول نو دا تاسو یعنی په دې کې دوه پورټریټ تصویر دي پورټریټ مطلب دا چې هر کیمرا چې سیده نیول شوی کنه او لینډسکیپ مطلب چې د خپل نه کیمرا ریزولوشن به برابر ورکوي ٹھیک دی جی دا داسې یو کس شو داسې دوه کسان چې کلر پرو تصویر شي ریجیکټډ فوټو چې قبل پر شي او بدل دي کې تخکاری بیا تاسو بل تصویر اپلوډ کوئ او افرو زیرو دی دا اوس په حال پینډینګ پراته دي انویلیډ ډیټا هغه تاسو ټول کې رپورټ به تبیخ کاری صحیح دی جی دا به دا طریقه وا او دغه ګایډلاین تاسو هم کته شي کوم ګایډلاین تاسو ما بړای نه ول او دا موږ کلوز کوو سره دا تاسو بیا دویم کس د دریم کس سلورم او دا سی بس بیا پورته ځینه دوباره بیا مرات لې شي دلته سٹارټ فوټو دې باندې هغه سٹارټ فوټو کولای شي او ګیدری ویو ګیدری وو هي کنه دا چې تاسو وایي ویو ګیلری کوم تصویر چې تاسو اپلوډ کړی هغه به تاسو رخ کاری شي صحیح شو څنګه اوس مخکې ماته تاسو وخوت بس دا سیمپل طریقه ده او خم کور کې ماشومان نه ونیسي کور کې ماشومان نه گاونډیان نه راونیسي گاونډیان هم چینه نو محلي کې راونیسي جمعه ته بس لاړ شي کوم قاریان صاحبان چې دا خو به ډېری مزي په یو مدرسه کې ډېر ډېر شي قاریان کنه بس تصویر په داسې خپل انداز کې وباسي او د یو ماشوم نه درې درې تصویر او بس بیا داسې سیستم ته اپلوډ کړئ نو تاسو هم پیدا وشي او کوم کمپنی وایي چې تصویر په کار دي هغه هم پیدا وشي او مشین لرننګ لپاره په کار دي کنه ډیټا سیټ په کار دي او د دې ډیډ لاین چې کوم دی موږ ته ولا پیل هنه ویلي خو فرست کم فرست سره بیس باندې دي نو څو نظر کولای شي د دې تاسو دا وکړي. ثانک یو.